او داغی پرگونو کے مبارک محبت پروتو. مشهور منافق دی عبداللہ دزوینو میں عبداللہ دے زوی سوچا مسلمان دے او پلار دا منافقانو سردار دے. پلار دومره غټ منافق و چې یو ځل نه څو ځله د دې عبدالله ابن ابی منافق نفاق ښکاره شوی دی او حضور پاک ته ډیر انتهایی نقصانات رسولی دي لږ نه ډیر نقصانات. په یو موقع کې او جهادونو لبم ته شرکت بیکا و باقیدہ یو سفر کی دی دا پیغمبر علیہ السلام سره مرگره و باقی سفر کی دی یو مهاجر و دی یو انصاری پا منس کی جگڑا جوڑا شوا او اغا مهاجر لگی شو و اغا انصاری یو سپیڑا ہوا دا اوخی پا و بکول و باندی جگڑا جوڑا سانسواری چی غکلی خلق و تیال الانسار این سوارو راشه زما مدد زما مدد وکې چې نبی علیہ السلام دا آوازونه واورېدل نو پاغې خفه شو. ما بالو دعو الجاهلیه ویدا خو د جاهلیت د زمانې چغې دي. اسلام خو د مهاجر او د انسوارو او د مکې او د مدینې د خلکو په منځ کې فرق ختم کړی. قومیت خو صرف د پیجنگلو د پاره دی. الله قرآن حکیم کې فرمایي ما تاسو پیدا کړی بیا مدل نسبونه او قبیلې جوړې کړې جعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا دې د پاره فلان کې قبیلې او د فلان کې قوم دا صرف د پیجنگلو د پاره ده. دا یوسف زید او دا محمد زید او دا پختون دی او پنجابی دی او سندی دی دا صرف او صرف دا پیجنگلو دا پار دی چی مونگ پی او بل پیجنو. سو کہ لکا دا یوسف زیم سو کہ لکا دا محمد زی پٹانے سو کہ لکا دا مومن دی جنسے والے تا سو کہ لکا او زفلان کی قوم والے صرف پیجنگلو دا پارا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم دا خودے پنیز غورا آغا دی چی پریزگار دی. نو چیوی قوبونو تا آواز کوئی دا بغلط اوکلا که مهاجر دی او که انصواری دی دا خورون دی. انما المؤمنون اخواتون یو شیر تعاونو علی البر و التقوى فنیکی که و پا پریزگاری که یو بل سر امداد اوکی ولا تعاونو علی الاسم والعدوان او پا گناه و پا ظلم که با یو بل سر امداد نکوی دا یو قوم سره با دا خپل قومی سرا پا گناه و پا ظلم که مدد نکوی او پا نیکی که با دا بل قوم و دا دی قوم سره یو بل سر مدد کوی. حسم گواری زمان پا دے عرف کے دا شیشتا دامی قومی دے پا ادرے گم و سر دامی دا خاندان سرے دے پا گناہ کے و سر ادرے گم دا گناہ دا, ش... دا منت دا جاہلیت چگی دے. بلکہ نبی علیہ السلام بھی دا بدبوی خبر دا دا قوم قومی بل قومی بدل دا خپل امداد دا پارا دا بدبوی خبر دا دا بیا مکوے. عبداللہ ابن ابی چی خبر شو چی مهاجر انصاری و حل دے نو تا پوسی ہو کو ویدا سا چلو شو ویدا دا مهاجر لگی چو انصاری ہو ویدا سا شوی دی بی یو با دخو مقاو منتکن انصارو تیوی ما در تنوی چی دی مهاجر لعیزت موار کوی ما تاسو تموی چی دیل مزان سر مدی رکوی دا بارنم خلق راوست لس بمونگوهی او ډېر سپک لفظ استعمال کړ ډېر سپک وی تاسو په دې مهاجرو ډوډۍ خوړې تاسو ولې زینه ورکړل تاسو سار بکړل اوس په موږ پاس رالګي شو او وی که زه لئن رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الازل که دا خبرې وکړې نو خلک یې ملګري شو چې دا خو واقعي دا بهر خلک دي مهاجرین او موږ باندې زورور شو موږ وهي نو دوی که مدینه ته لاړم دا وباسو بس دا مهاجر دا خو مقاوم انتا
دخوی راش دا خلق با زمان مرگری شی او دا صحابه دا مکی خلق مهاجرین با لری بکو بس دا پیغمبر علیہ السلام دا مرگری با لری بکو بس او منتا بیا مدینه خالی پاتی شی مشری با بیا زمان لاسترس موقع منتا وی منگی زتمنیو دا زلیل خلق دا عیازن بالله که مدینه تلالو دا با باسو که دا خبر ووری دا اکلا دا خلینا نو صحابه خو صحابه دی اغی پویشو چی او خو دا خو زمون دا دی خبرونا دی منافقنا جیزا فیدا واقشتا یو صحابی و ایدر عالم نبی علیہ السلام تا میلوی دا ماما پا واسطا که دا اللہ رسولا دا غزی چلو شو عبدالله ابن عبی خدا خبره کرده وی خواه دی رو گخته وی تا دا خبره کرده دوی نما خدا سی ندیوید منافق دیکن نما تا خدا خبره رسیده لیده چی تا دا سی ویده دی وی زی قسم دا تخورم کما دا ویده نو صحابی وی که پیغمبر علیه السلام ما تا وی گور آسی پیسا پا خلکوی زم لگه اگه دا خبره نده کلی او تا وی کلیده اسی بیسا پا خلکو الزام لگه وی زدیر غم جن شما وی دمر غم جن شم چه کور که ناستم چه خدایا دا پیغمبر علیہ السلام پا علم که ما تا دروغ جن ثابت شم وی بچی دی دروغ جن دی دستو شو وی دی که را تا چه دروازه والا چه نبی علیہ السلام دی قواری وی چه ورلم وی حضور پاک ما تاو فرمائل چه خدای ستا تصدیقو که قرآن خدای نازل که ستا خدای تصدیقو او دا عبداللہ ابن عبی منافق خدای تکذیبو کو اللہ قرآن شریف کے حکم نازل کر آیتون نازل کر چی دوم دا خبر کرده دا چی که منگ مدینه تلاڑو نمونگ عزت من خلق یو او دا مهاجر بیزت او ذلیل خلق دے دا با منگو بس چی مدینه تا نبی علیہ السلام راغے منافق نفاق کارشو حضور پاک تا چی مدینی تسنگ نبی علیہ السلام راغے نو دا دزویو چی دا کم سوچا مسلمان دا عبداللہ دے راغے وی دا اللہ رسول از خبر شویم چی تا دا ما دا پلار دا مرگ اعلان کردے دا عبداللہ ابن عبی وی نما خدا سی ندی ویل وی خدیل راغلی ما که تا دا آقا دا مرگ اعلان کردی نو ما تووایا چی زو اس لارشم او دا پلار نصر پرے کم اس تاخپو کیو گردو ما تووایا پا بلچے مواجن پا میں ملکا گورا مینہ دیتا ہوئی محبت دیتا ہوئی دا بلسین تو نورن تو نورن تو یہ والتا بس که تا دا ما دا پلار دا مرگ اعلان کردی نو پا بل چای موجنا ما تا ہوا چی دی دا سر اسر علم پا دا اخپو که در تکی دم وی نماستا دا پلار دا مرگ اعلان ندی کرد حضور پاک با دی منافقان و سر دیر گزارا کولا وی سباب خلقوی چی خپل مرگری وجنی سر دا غی دا پلار را روانو دا زوی ور غی او چی سنگ ور غی نو پلار دا اوخی نراکوس کوی راکوس شا او چرا کوزه که دا دی گریوان نیونی و دا غز پلار و توی بچی عبدالله دا سکه تو زمان زوینه عبدالله وی یما او دا دی پلار و زوی او بلسر دیر امینه و دا بعد پلار و زوی پا میانس که محبت دیری دا آقا دا ما دا مینه بچی نی وی بابا یم کنه نوی ما دا گریوان ننیسه وی بابا خوخ می پلار می خدا پیغمبر مبارک نراتا گران نگونه تا دا حضور پاک پشان که دا ذلیل لفظ استعمال کرده او زان تا دی عزتمن ویلی ده قسم پا خدای کده پریدم پا دی تور دی سر وام زان تا با ذلیل وی و پیغمبر علیہ السلام تا با عزتمن وی شبا او کنه وی وجنم ده نو دا پلاری وی انا ازل و هو اعزو وی ز ذلیل مو پیغمبر علیہ السلام عزتمن ده وی بیو آیا وی انا ازل و هو اعزو وی ز ذلیل مو پیغمبر علیہ السلام عزتمن ده وی بیو آیا وی انا ازل و هو اعزو وی ز ذلیل مو نبی علیہ السلام عزتمن ده وی دوست پا مخده خواه مینه دیتا بیا دا حضور پاک پشان که خپل پلارم نپیجنی بیا دا نبی علیہ السلام پشان که خپل بچیم نپیجنی دیتا مینه وی
من نن خپل بال بچ د مور او پلا د مال او دولت تپاره نه بیا پیغمبر پی جنو نه خدای پی جنو نه جماعت پی جنو نه دین پی جنو نه اسلام پی جنو دا زمونږ ایمان دی او دا زمونږ مینه ده محبت دی ته وایي کوم چې د صحابه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ده دی ته محبت وایي یو صحابی راغی انجام یې څه دی اوس انجام یې واوره یو صحابی راغی او نبی علیہ السلام نه تپوس کوي د الله رسوله متى الساعة قیامت بکلی قیامت بکلی حضور پاک مبارک او فرمایل ما اعددت لها قیامت له تیاری دې څه کړی دی قیامت نه پس غلوی غم دی حساب کتاب دی او جنت او دوزخ دی ما اعددت لها تیاری دی ولا څه کړی دی اور ته څه وایي وی ما اعددت لها من کثیر الصلاه وصیام وصدقه دا الله رسوله ډېرې روجې مې نه دي نیولې نفلي خا فردي به نیولې نفلي روجې مې ډېرې نه دي نیولې نه مې نفلي خیراتونه کړي دي ډېر او نه مې نفلي منځونه ډېر کړي دي هلو چې ډېر نفلونه دي نه دي کړي ډېرې نفلي روجې دي نه دي نیولې او ډېر خیراتونه دي نه دي کړي نو بیا د قیامت تپوس ولې کې اصحابي څه وایي الا انی احب الله ورسوله یو شی دی چې زما په زړه کې د الله او د رسول مینه پرته ده زړه کې مې د الله او د رسول مینه پرته ده نور څه نشته حضور پاک وفرمایل المرء مع من احب د سړي چې چا سره مینې قیامت په ورځ کې به هغه سره ملګری وي مینه دې د الله او د رسول سره ده قیامت کې به سره ملګری او یو بل صحابي راغی حضور پاک ته عرض کئی وی دا اللہ رسول جنت کی خبری ری درجی بھی کن وی آو غٹے غٹے مرتبی پکشتا وی آو وی معلومی کی چستا خبری روچتا مرتبہ آن دا منگ بلان دی مرتبی بھی تب اوچت جنت کی منگ بخکتا جنت کی ہو ستا مرتبہ با اوچتا ہی دا منگ بلان دی وی پاغا جنت سکو چی تاثر پک ملاقات نکی گی منگ لخو دنیا خدا تا خو پکی وینو سار ما خام دی وینو در پسی منزو نکو نو جنت که سو باو کو پاقا جنت چه پا کم جنت که در منستا سر ملاقات نی تا پا لولا مرتبه که من پلان دی کیو یو بل نجدایو حضور پاک دتم فرمایی المرء مع من احبا چه چا سر دا چا مینی جنت که باقا سر مرگری بای مرتبه بوچتی خو ملاقاتو نو بیو بل سرکیگی او مرگرتیا با دیو بل سروی نو دا حضور پاک سره مینه او محبت کول د ایمان نه خم شوا او دا حضور پاک سره مینه او محبت کول د پیغمبر علیه السلام د نزدېکت د جنت نه خم شوا چې جنت کې به سره نزدې دغه رنګې په دنیا کې د چا سره مینه ده که یو ګنده سړي سره دې مینه ده نو قیامت کې به هغه ګنده سره ملګری او که د یو عالم سره دې مینه ده یو نیک انسان سره دې مینه ده دا خدای دا یو نزدې انسان سره دی مینه ده نو قیامت کې باغه سره مرګري به فاسق فاجر سره دی مینه ده نو قیامت کې باغه سره مرګري زمارونو زمون محبت او زمون مینه دا به د خولي پیغمبر مبارک سره ولی به یو خو زمون د ایمان داغه د برکت ده زمون دا مسلمانی دا غدا برکت نرا زمون دا اعمال دا غدا برکت نری مون لکا خدای دا صراط مستقیم و نیغ لار و هدایت را کرده دی قسم پا خدای دا غید غید و برکت دی او دویم دا دی چه جنت که بغوارم دا چه و سرمین او کچه خدای مو سر پا جنت که مرگری کی او دا قیامت پا غلوی و رز شپارسو کی او دا غی مبارک دلاز دا حوز کوسر و بوسو صحابه خود دیر لوی خلکو داغی خوه دا محبتو تابعینو که سمره مینو او دا یو صحابی واقع در طبعه مان بیا در تاغیل رازم عبدالله ابن حضافه سهمی رضی الله عنه دا یو جلیل القدر صحابی دی روم تا یو جهاد لطلیو دا حضرت عمر فاروق پا زمانه که در روم یو لوی بادشاہ و هرقل اینومو اگر سر جنگو کو دی هرقل دریسا و کسان دی مسلمانانو گرفتار کرد
پدې دریو سو کې یو د عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه د صحابي نورم صحابه پکې وو چې گرفتار کړل د روم دی بادشاه هرقل دا صحابي ځان ته مخامخ کړی پکې مشر وو عبدالله ابن حذافه ویل کدا سیو کا عیسائی شاہ زمون دین ترا واوڑا پرے دم دے ودا سے چتے کی ما تا خدای ایمان را نصیب کرے دے تبا غی ایمان پرے دم او زب عیسائی کے کا بیا و تا سوئے وی خبل چلو کا وی تبا پدی ارے کی چ خلق بس سبا پی غور در کئی چ اسلام دے پرے کو نو پی غور دل ختمو زلور دل پنی کا در کو زما لور د تا ته پته را زما د روم با د روم هغه وخت کې بادشاہ داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاہ لور در کوم او د یوې علاقې گورنر به دې جوړ کړم نو پیغور به دې ختمې که څوک تا ته وایي عیسائی شوې وایي وروره ما له هرقل غوندې بادشاہ لور راکړه او د یوې علاقې گورنر یې جوړ کړم بیا څوک پیغور به درته نه وایي او ته څه وایي وایي دا خو د یو لور ده که نه چې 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 په گن شمیر لونه راکه او دا خو گورنی ده چه دا طول روم را پسی لیکه و قسم ده چه کم ایمان ما لخده پزله که چوله چه غپره نده وی خواه زو گورم چه اسه پریده که نه پریده نو اده ریو که وی دا چه سمر مسلمانان دی دا طول یو جیل که بند که او دوڑیم پی بنده که خوراکم پی بند که او بم پی بنده که نو خوراکی پی بند که دا سو روز و بی پی بند دکلی دا سی حد طور سی دل چی دا دی غریبانانو خیٹو با دلکو او قریبو چی دا سترگو نظریم دا لوگی دا وجه نتلیوی نو چی سنگی رو استل نو هرقل تی پیش کرد نو دولا دا خینزیر غوخ پخ کردی وا او شرابی و تا پکاسو که چولیو وی ها وی دا خینزیر غوخه دا اخره چه لوگم پی ختمش او دا شراب دی دا اسکه عبدالله ابن حذافه رضی اللہ عنه مرگرو تیلانو که وی پام کوی چه دی غوخه لگوتی او نسه او پام کوی چه دی شرابو نگوتو نکه مرگری ور توی چه سیب دا خو دی وقت که مونگ دا خوراک جز دی چې یو سړی د لوږې مري بالکل بل څه نه مني او دې د خینزیر غوښه ومني نو خیر دی دی خوړی شي قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي او که یو سړی د تندې مري او به بالکل نه او شراب پراتی نو دومره اندازه دی دی اوس کې چې هغه تندې پې ختمه شي زیات به نس کې دا وله جیز دی او د خینزیر غوښه به هم دومره وخوري چې هغه لوږې پې ختمه شي د مرګه پې بچ شي زیاته به نه وي قرآن وایي عبدالله ابن حذافه ته څه وایي وایي دا خبره ټیک ده چې دې وخت کې د خینزیر دا غوښه خوړل موږ له جیز دي به قدر ضرورت او دا شراب څکل موږ له جیز دي به قدر ضرورت لیکن د یو کافر دشمن له پې خوشحالېږي نو د یو کافر دشمن له نه خوشحاله پام کوی ګوتې یو نسه وایي ښه ده زه ګورم اوس چې تاسو د ایمان پرېږدی او که نه پرېږدی نو اډر یو که وایي تیل راوړی او ګرم کې یو لوی ډرم لوی ډرم لکه زمونږ په دې وطن کې چې دا خلک پکې دا ګوړه دا دغه کوي یاره دې نه بل ډرم دی راوړو اور یې ورپسې بل کړو تیل یې تیل ونه ډک کړ او چې ښه په خوټ کېدو شو که نه ښه په خوټ کېدو نو یو ملګری ول راونیسي خپې لاس ول وتړی او د تیلو ته ورغورځي زه ګورم چې اوس دوی ایمان پرېږدي که نه پرېږدي نو یو ملګری یې ولره ونیو جامې یې ته وویستې او لاس وخپې یې ولا وتړل او تیلو هغه خوټ کېدل چې اور بلیږي او خوټ کېږي هغه تیلو ته داسې ورویشت دومره ګرم و تیل یاره دغه صحابي ورغورځېدو سره غوښه وړوکي د یو بل نه بیا جدا و دومره ګرم و چې وی قدرې مغې خوارو نه کو یو سات سره ختم شو وی اوس د عبدالله ابن حذافه له لاسه وخپې وتړی
جدل لاس او پیو تړل او ورغورځا وې مدې پجاړا شو. نو هره قل وتوي ظالم نیک بختا مرګره دې مړه باندې مړکل او ځان مړه باندې وژن. ما ته پته و ما درته وې چې نشي ټینګې دې مرګ تا ټینګې دې نشي. او عیسائی شا نو تام پریدم او دا مرګری دیم پریدم. لورم در کوم بادشاہی هم در کوم گورنری. عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ ته وای چې زه خو د مرګ نه نه یریږم. وی داود جړل ولې وی کم عقل په مرګ مې نه دی جړل. جړا مې په دې وکړه چې وجود مې ډېر ټک ټپ شوی دی ډېر او لوګو تندو والې ما ډېر زیات مې دا وجود ټپ دی. ارمان چې وجود میں خسر وبوی او زما په دې وجود کې دومره ساګانې وي دومره روحونه لکه زما په وجود چې ویخته دي او قم مضبوط درون وجود میں وي او هر یو روح میں د پیغمبر مبارک په عشق کې په دغه طریقه قربان کړی وي چې زما دې مرګري قربان ته درې جاو اس با میں ورو غردے او مین کی بلو قڑا شم ختم بشم. دا سا قربانی دا چه دا سا قربانی میں ور کڑے وے چه خط غٹ وجود میں وے و خط لقے دلے وے او بیا جم دے کے دے او بیا دے ور غردو لے او بیا جم دے کے دے او بیا دے ور غردو لے دا وے اختو برابر مرگونا میں سا کلے وے پدہ غتے لو کے اوزان میں قربان کڑے وے. حیر اقل مرگرو تو یرا دا محمد مرگری صلی اللہ علیہ وسلم بلشان مرگری داس محبت ما پچا کې نه دیدی لکه په دې خلکو کې وی خدا یو بس پریدم دې زاو سو اسې دې پریدم او په یو شرط چې زما را تندې بخ کولې زما دې تندې له بخدا بخ کولې. عبد الله ابن حذافه ورته ما به یوازې پریدې کلا مرګری بم را سره پریدې وی نه دا مرګری دې پریدم در سره زوی دې مرګرو د خاطره به دا شرط قبول کوم. نو تندې ولا خکول کو دا صحابه پری خوده. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا پتہ لگے دا مدینی نبارے والا خم مضبوط استقبالو کا او دا مدینی خلق کو تیوے اوزے دا مدینی نبار لارو کو سو کیوں درے گئے نن عبداللہ ابن حذافر روان دے دا غب استقبال کو او دا مرگر و دا خاطر دے عیسائی کافر تندیخ کل کڑے دے ٹول بولا تندیخ کل اوے نن بلا دا تندیخ کل اوے دا مارون محبت دیتا ہوئے حب الرسول من الایمان. امام بخاری وی پیغمبر من الایمان نخدا پدی صحابو عمل کلی دی او صحابو نا پس تابعینو پی عمل کلی دی. یو صحابی راغی دا سی وقت کی رو رسید چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفن شویو. نو قرآن شریف کے یو آیات تی جلال الملا لکلی دی دی لان دی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. مسلمانان تعالی وای که سو ظلم کی پخپل ځان او گناہوں کی او بیا راشی الله نه معافی غواړي چې خدایا ما گناہ کړی ده ما معاف کړي او واستغفر لهم الرسول او نبی علیہ السلام ولدا الله په دربار کې بخنه غواړي چې الله وی بخنه خدای به وبخي. و صحابون چې بغلتی شو توبه به وستو پیغمبر علیه السلام ته بکې نه استل په دې آیت به عمل کو دا الله رسول مونږ له بخنه غواړه هغه بوله بخنه غوښته. دا صحابي چې راغی حضور پاک دفن شوی نو د روزه مبارک خوا کې تم لاس او خور براغشته په سر بچو. اوس به وي مونږ چاله ګنا چوکو نو مونږ به چاله ځو چې مونږ له بخنه غواړه. الله خو وای چې پیغمبر ولا بخنه غواړي خدای به معاف کی اوس به مونږ چاله راځو ورته به وای چې الله رسول مونږ له بخنه غواړه. جلالین مولا محشل کی د قبر د نبی علیہ السلام نه ورته آواز شو غفر الله لک غفر الله لک خدای دې وبخه خدای دې وبخه. علماء کرام لکی چې کله د حضور پاک روزه مبارکه ته سړی ور مخامخ شي او الته په سلام اچي الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ مخامخ ویدایت و سروی دا اللہ نا دی مافیو غوالی یا اللہ
ستا پا دربار کی دا گناہونو نمافی غوارم خدای ما ماف کا. بخون کے سوک تے اللہ دے. او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے خپل سفارشی جوڑ کی ولو انہم دادی ولو انہم از ولمو انفسہم جا او کا کہ دے خلق کو پچا زان زیادے کردی دی گناہ کردی و تال راشی اے پیغمبر فاستغفر اللہ دا خدای نبخن غواری واستغفر همر رسول او نبی علیہ السلام ولا بخنا غوانی لوجد اللہ تواب الرحیم خدای با پد رحم کی توبہ بم ولا قبول کی. دا خود صحابہ زندگی و تابعین لراش تبا تابعین ای مو حضرات لراشا کی دا غیب پزلے کے سمرہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت او دا غیب سلم در تخیب. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ ٹولا زندگی دا حضور پاک پا کلی کی تیرہ کرے دا دمرا مینہ دا حضور پاک دا کلی سرا کہ دیبا پا مدینہ منورہ کے پسورلے نگردید پیادہ بگردید چاورتوے پسورلے والے نگردے وے کما خورا کے چلان دی حضور پاک پروتے نو امام مالک بال تا پسورلے گردی دا خپو دا گردے دو نمی مخلص نشتا بے دا دینا گزارا نشتا چی پکے او گرزم گنی زبا زماز لن غواری چی پکم از خورا کی دا دوارو جہانو دا مبارک سردار جوسا مبارک پرتا دا او در داغی خوری دا پاسا او گرزم نو دا خپو گردے دو نمی گزارا نکیے گی خو پسور لے بنا گرزم دا غمین او محبت دا حضور پاک دا احادیث سر سمراو احادیث تا پیغمبر علیہ السلام خبری دی دا پیغمبر دا خبرو سر ایسو نمی نوا یو وین دے ساتھ لے وین دے تیوے چھے سوکراشی او دا عام مسئلے تا پوس کئی نو ما توائے چھے زروزم او جواب ورکو او کسوکرازی او دا حضور پاک دا احادیثو تا پوس کئی مدلتے کے نوا نو چھے سوک براغ لل دا مسئلے تا پوس کوم دا فقی نو زربا امام مالک بروت جواب بے ورک سڑے بلا او چچوے بے چیزے دا حدیث و تا پوستا راغلے پے کین چیزا سی یو گنا بجوڑا شوا امام مالک بلال اوین دی بوتے سیب یو گنا جوڑا شوا مدی بلال غسل بے وکر خشتخ کلی جامعی بے واچو پٹکے بے وو او خوشبوئی بے استعمال کلا نو رو بوت نو درس حدیث بے شورو کر نو چاوتوے سیب وی چھے سوک دا عام مسئلے تا پوستا نہ کئی نو ذر والا روزے او چھے سوک دا حدیث و طلب لرازی نو دا ہر وقت لام بے او جامعی نوے یا انزل پاکے اچھے او خوشبوئی پورے کے او پٹکے تڑے دا والے وی چھے دا خپل محبوب پیغمبر دا احادیث و درس لزم او ما غسل نی کرے او ما خشتا جامعی نی اچولے او ما پٹکی نی تللے و خوشبی میں نی پورے کرے نمالا دا حضور پاک دا حدیث و دلولولو نحایا رازی دا کم از کم دا پیغمبر خبر اخیم یو ذل درس حدیث کے ناس دے دا برن یو لڑا مرا پریوت پدے شیو لگی لڑا میں پدے شا کیا خوبا دا کجورو چطولو لڑا مانان با پکیو سپر گوند شکل با کجورو سانگی باوی لڑا پریوت مرگری پی پیشو چی دا رنگی بدلی گی را بدلی گی رنگ بدلی گی را بدلی گی او دی لگیا دی اگا حدیثو درس کئی چی اگا حدیث خلاص کا کلا نو یو شاگر تیو دل تراش دا ما دا ملاو گورا پر ابلاکی میں سدی نو چی کمیسی اچت کنو یو زیال لڑم پی ناستو او شپالا سٹکے ور کڑیو شپالا سٹکا شاگردانو زر اگا لڑم رو گردو او ملے کر وی سیب مون خود در باندی وقتی پیشو چی ستا رنگ زیاد شو نمونگی سا چل دے ارسا چل چی دے خود سا چل دے نو تا وقتی مون تا ولی نوے فوری با موجلی و نو دو نوے دل املا نو پرسو لملے پرسی پیشو رو کڑیو مال حیارات لچی امی پامیانس کے پری خودو تا تا میوی راشی دا ما دا املا نو لڑم ملکا دمرا محبت دمرا منہ او یوزل دا حضور پاک مبارک درس تا ناستو حدیثو تا دا درس پا دوران کے یو سلی را گئے
راتلو سره دی سړی د خلکو په اوږو قدمونه راواغېستل خو مخکې را. حالانکه د دین مسله دا ده چې که مخکې ځای وي نو بیا سړی راتلی شي مخکې، او که مخکې ځای نه نو بیا بس خلک شاته به کېني. دا سړی راغی او د خلکو په اوږو یې قدمونه واغېستل واغېستل، او امام مالک دلته مخې له راغی د ته ویرا پاس پیسو در سے بھی بند درد بند کا جی بند دے گی ویرا پاسا اور پاسے ویرا ترغاڑو زا اور ترغاڑا وات ویسے بھی اجازت راکا پدی تن یو غریب ما دا حضور پاک دا حدیث و درس بنگ دویم نا دے خلقو پا دے وگو دے قدمونا واقعی دل دل ترالے دا دیم گناو گٹلا او دریم زلی زان ترا ترغالا با سلم سچل شویو او سلونم داری چی پتندی دی خکول کلم اولے اصلی و توی سیب دا سلور غلطے خومیو کلے او دا دے وحیرستا وجینا ای بیگا میں خوب لیدن پا خوب که می دا جماعت مسجد نبوی شریف وینم دیکھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دا مرگرو تشریف راو وی چرا غی خشت جامعه چولی دی گنا گنا دا وی فورا دی تپوسو کچه این مالک بنا نسین امام مالک سشو وی چاواتوی چه سیب آغا دستا پا گده ناستے اوستا حدیث و درس کئی خدای وسر عجیب احسانم کڑیو کن دادا گدے با کمزے پرتاو کہ کمزے با عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ گدے پرتاو او دا عبداللہ ابن مسعود گدے با کمزے پرتاو کہ کمزے با دوارو جہان و مبارک سردار اعتکاف کاو استوانت السریر وطوی استوانت السریر حل تے استند بلے پیلی کلی دغه دی پیغمبر علیه السلام اعتکاف کو زم ولا خدای جی به ور کړو د چا په زړه کې چې محبت وی هغه خدای را سی بیا زمون دا شیخ الهند صاحب شاگرد مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه هغه به جلل حجونه ډیر کړو او هر کال په څوک حج لنی شتله نو چې حجان به کله حج لتل نو دی به جده به جلل ډیر زیات به جلل او چې دا اخیری د ذی الحجې دا لس ورځې به وي نو دی به وی چې خدایا نن به عاشقان د خدای او د رسول په کم ځای کې په کم غرب وی او کم ځای به منډې وی او چې بیا به د اخیری ورځې شریع خدایا چې نن به مسلمان جلل به غریب دا لس ورځې د حج به متواتر د شپې او دروازې جلل. الله پې داسې فضل وکړه دا سے فضل دا چا پڑھا کی چی عشق وینو خدای پاکی رسائی دا سے فضل پہ خدای کو چی دا انڈیا نا خدای مہاجر کو مدینے تلا مدینے تلا پا مدینہ منورہ کے شپاڑ اسکالا دا پیغمبر علیہ السلام پا گول کے دا حدیث و درسو کو
او زمون د استادان چې د حدیثو درس کوي نو دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمایلی دی مونږ دا سوای قال النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیہ السلام فرمایلی دی او چې دبا وی نو دبا وی قال هذا الرسول د حضور پاک روزه مبارک ته غوتونی ولا وی دی پیغمبر مبارک فرمایلی مواجهه شریفه ته مخامخ به درس حدیث کو شپارس کاله د پیغمبر احادیث د پیغمبر مبارک په غوان کې ولولو لکه جذبه و عشق وین خدای دل مقام ورکی دی خدای ور رسای بیا نو امام مالک پر کی جذبه و عشق دی خدای ور رسا درس حدیث کی او چې کوم له به حضور پاک اعتکاف کو اغه دے ادا سے دے دے چې خلین آواز رو او مباسن حضور پاک مبارک اوری او قبر کم دے دے اللہ اکبر ماشاءاللہ اکثر مرگرو سر جنت البقی تلاشم دا مدینی قبرستان تا دا قبرون ارتخے نو دا پیغمبر علیہ السلام دا لونو مبارکو او دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو مبارکو تا پا دون فاصلہ کی قبر دی چی غالباً دا دی جمعات دا دی مسلین دیوالا پوری نمرا نزدی قبر دسی نزدی و سر پروت خدای خا مقام ورکا نو چې نبی علیہ السلام هغه سړی ورته وی دا څلور غلطۍ مې د یو حرس توجه نه وکړې وی بیګا مې خوب لیدنه حضور پاک سره د خپلو ملګرو د جمعات ته تشریف راوړه نو تاسو وکړه امام مالک څه شو وی تا ته چا وی چې سیب نبی علیہ السلام دی غواړ وی تر پاسې د خدا ولی ګره پیدل چې نبی علیہ السلام به ماته څه وایي نو وی چې ورنږدې شوې نوی در توی ما یاریگا اوی زان تیرا ترغار باسلی او پا دی تندی باندی خکل کلی را ترغار باسلی او پا تندی خکل کلی وی زر آویخ شم وی ماوی چه خدایا کل و دی امام مالک دا غسینه لخ پل سینه و رسوم چه بیگاو پوری حضور پاک مبارک پل سینه مگلی دا او دا غی تندی لبا دا خپل شونده کل و رسوم چی بیگا پی دا دوال و جهان و دا مبارک سردار شونده لگی دلی دا وی سیب دا حرس می زکاو که دا غلطه می زکاو که جبل سکران مخ که نش قدر زر زر گر شناسد صد قدر جوهر جوهر دا امام مالک سر دو نمینا حضور پاک ولی کئی نبی علیہ السلام تا پتر چی زمان دا حدیث و خدمت کئی زما د دین خدمت کوي زما راولل شوی دین امت ته رسي نو تاسو ته دا خبره دا علماء سره مینه ساته محبت و سره ساته قاریان و حافظان و سره محبت ساته مینه ور سره ساته صرف په دې بنیاد چې دا الله قرآن د چا خبرې دي د الله او احادیث د چا خبرې دي د نبی علیه السلام یو عقلی مثال دته مې ما سره چې د چا مینې زما خبرې به خوښېږي به نه خوښېږي دا قانون دی او چې زما خبرې د چا خوښې وي نو زه به خوښېږم که به نه یم او چې زه نه یم خوښ زما خبرې به م بدې شي او چې زما خبرې نه خوښې زه به م نه یم خوښ نو قرآن د چا خبرې دي تاسو راته وایئ د الله او احادیث د چا خبرې دي د حضور پاک نو که دا چا خدای خوخی دا خدای خبری بهم خوخی چه قرآن شریف نو چه سوک دا قرآن خدمت کئی بهم خوخی زما دا خبرو چه سوک قدر کئی خدمت کئی زما بنی خوخ چه دا چا پیغمبر سرمینی دا پیغمبر خبر حدیث بهم خوخی او چه دا چا دا پیغمبر سرمینی سوک که دا آقا دا حدیث و دا آقا دا قرآن خدمت کئی غصر بمینی دا کی دینشی چه استاده دا علماء سر میننی دا قاریان سر دی میننی او تو دا مارا پیغمبر سر مینن غلط خبر چه دا پیغمبر دا دین سوک لگیا دا خدمت کئی او دا پیغمبر دین امت ترسی نو چه تا دا پیغمبر سر مینن که دین سر بی مینن که دا دی خلق سر با محبت کئی حافظان و قاریان سر با محبت کئی او که تو ہے چه ننکم دی سر محبت معلومی گی دا چستا سے دا خلی زبانی جمع خرک دے دا خدای و دا رسول خبر و سر دی محبت و مینہ نشتا خدای زمان پدلے کے دا محبت پیدا کی
سوچ مونږ نه کړي مونږ غلطه ګوره لکه دا قاضی صاحب خدا ګناه کوي او دا حافظ صاحب خدا غلطی کوي او دا مولا صاحب خدا ګناهونه کوي بالکل به کوي د دنیا مثال خدا ډنډ دی د څخا چقلو د څخا چقلو په څخا چقلو کې تم ګرځي قاری صاحب هم ګرځي ملا صاحب هم ګرځي ټول پکې ګرځي خو څوک پکې د نامه ډوب دی څوک د ګیټو ډوب دی چاله ساس کې ورغلي د دې معاشرین علما پیدا دي کنه د بل ځای نه خو نه دي راغلي قاریان او حافظان هم د دې معاشرین پیدا لري بار نه خو نه دي راغلي نو تا هغه منفي سوچ مه کوه غلطه مه راوباسه مثبت سوچ وکړه چې امت ته د دین خدمت څومره کوي د قرآن خدمت کوي د دین خدمت کوي د شریعت خدمت کوي د احادیثو خدمت کوي نیت دا وکړي زمارو نو ګوره وی ځان ته را وی ما وی چې خدای دې سینې له وکړه سپله سینې راسوم چې بیګا حضور پاک سینې مې ګلې دا ور پوره او دې شوند دې تندې له وکړه شوندې راسوم چې بیګا په حضور پاک شوندې مبارکې لګولې امام مالک وته سره وی چې تا دا خبر وکړه یو زمام وره وی زمای دا الله په ذات قسمی چې دا کلمه د حضور پاک دا حدیث او درس ته ناستم نو په ما داسې شپه نه ده تیره شوې چې په دغه کیفیت زما د رسول الله مبارک سره ملاقات نه شوي اره شپه مې وسره ملاقات کیږي راته غلبه سي مې په تندې مې ښکوله دا محبت او دا د حضور پاک دا حدیث او د مینې دغه دی نتیجه ده احادیثو ده حضور پاک سره مینه کوي نو خدای ولدا نتیجه ورکړه داغه ده خبرو سره مینه کوي داغه ده خبرو سره مینه ده نو دا ده الله پیغمبر مبارک سره مینه شو امام بخاری رحمت الله علیه بخاری شریف کتاب لیکلی دی صحیح بخاری جامع ده امام بخاری پزله کې دم ده حدیثو مینه څومره مینه وا دونه محبت اوس خو یو طالب کې سبق زده کوي نو د لار شنو په یو مدرسه کې ټول حدیث زده کوي اخو په یو مدرسه کې ټول حدیث بنو یو سړی سره به پنځه حدیث او بل سره دوا بل سره درې نو خلق به ګرځیدل پر خلکو پسې او دا حدیث به تیرا نقل کړو امام بخاری مکه مدینه شام یمن کوفه بصره عراق په دې علاقو وګرځېد او د پیغمبر علیه السلام حدیث پیل کړ خو مضبوطه او صبر محنت یې کړی دی وایي داسې وخت په ما راغلی دی چې ما یو یو شواروس په یو یو بادامو په دو دو بادامو ګزاره کړی دی او یو ځل چا ورته یو ځای کې یو سړی وخوي د پیغمبر علیه السلام یو حدیث ته ورپسې ورپسې لا داغه نه استختېدلې نو دوی راشه وخت بس ضایع کوم دی ورپسې لال ځنګل ته هغه اس رانیونو چې دا اس څوک رانیسي نو دا زولی ورته راغونډه کړي خالي زولی نو هغه اس ته زولی راغونډه کړو چې اس راغې نو وینیو زولی ښکته وغورځوله امام بخاري صاحب ورته وي ملګري دا زولی دسې راغونډه کړې وه وایي دا اس مې پې رانیوه وایي دی کیسو پیسم پکې نو لکه تش موټی چې سړی چر تریسي چرګان پې رانیسي وایي ښځه ما خو در سره څه کار خو لاړم وی سکار دیو وی ما ته چاوی چې تاسو سره د نبی رسول سلام یو حدیث دی وی او ما سره شتا کینه چې درته وی وی نو اوس بینه دی پکار ولی وی اس سره دی دو کا وکړه یاره گم اس نه ما سره د محمد رسول الله په حدیثو کې دو کا ونه صلی الله علیه وسلم یو دل د کیشته په سفر ته نو پیسې و سره هغه شمارلې یو غلوه تکتل دې چې پیسې شماري غل په شیش کې واغشته پیسې یو بټو کې واچولې تیلې کې غل وته قتل چې تیلې په جیب کې واچولا او روان شو قلم ور پسې روان شو غل په دې سوچ کړي چې دې مولا صاحب نه پیسې به څنګه وو دې کیشته ته او خط امر پسې وخل دریابي سفر دې دې کیشته سامان دلاله نا غل پاسې اعلان یې کوي خدای مو بخا زمانه دومره زر روپیه روکې شوې دي دراهم ګوره درهم د روپیه نه قیمتي دي دومره زر روپیه غورځېدلې دي او دا د بټوې د تیلې رنګ دا دی که چا مونتي مال خپلې پیسې راکړي امام بخاری حیران چې خدای غل د کشف خاوند دی که څه چې زما د روپو شمېره مو ته معلوم دی او زما د بټوې رنګ مو ته معلوم دی
اخو جده شمیره دی اغا پشش که اغشته غل بیلانو که بیلانو که خلق و توی سچه قیدی شورو کردی دی وچه پچا دی شکی ورشاو لطاوا غلو خیارو نیخ به امام بخاری رانه غی چه که نیخ پده وردم نو خلق بود چه دا خو تازه سر جولی دی و دبل دینه شورو کلا بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله بل دینه شورو کلا یو یو لطی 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 اخیر که امام بخاری را دار خو لطاو و تیلی برا مند نکلا چه امام بخاری خپل منزلی مقصود تاو را سید کشته نکوشو بستره پوگا کلا آروان شو غلم ورپسی روان شو چه سمن دلال غلو تاو یو دره که لگونده استاجی مولا سه بودره که خا او دره دوتا دا غلو تاوی وی اغا تیلی ری سکلا ابتوا وی نورتم خپی او زم خپی ما دوالا سر پیو و پدارا تو چی اگر بطوا دی سکلا وی سپیرتا را ماین دغلا داواو نکلا نوی چی ما دا ماین دغلا داواو کن تاو سر سو چلو کن سدکلا وی ما دریاب تا گردولا وی ساده مولا سی دریاب تا دی ولی گردولا خو یا بستا شوی و یا بزما شوی وکن امام بخاری و تو استا نشو که دی مالا خدای علم را کرده پویا دا زما بطوا و زما پیسه وی نوی بیادی ولی دریاب تاو غرزونا وی تا تا سپت لگی دا نبی علیہ السلام دا حدیث و خدمت کن سبب تاریخ که دولی کلیشی چه پی امام بخاری پا پلان که کشتے که دا غلا دعوه شوی دعوه دا دروغ دا و سبا کی دیشی خلق بوی جاد پرشتیا جو غلا کرده دا زما حدیث پسوکنا قبل ای نو خیر دی که زما اغا تیلے دا زرگون روپو سر ما دریاب تاو غردولا خیر دی که زمان زرگون روپے دریاب یاوڑی پروانشتا خوچ زمان دا وجه دا حضور پاک پا حدیثو دا اغا پا لمن داغ را نشی او دا حدیث چی بیا یا صفا کول دے پا مدینہ منورہ کی پریاز الجنت کی کردی حال تا بیو یو حدیث دی کر دی پا خپل ہوئی گور دیتا مینا ہوئی زکلا سوچ کم بیم زمان سنگ مینا دا من دعوه کهو دا خدای سرم مینه دا من دعوه کهو دا پیغمبر سرم مینه دا علاکه دا خدای و رسول سر جستا مینه دا نو دا خدای خبر قرآن شریف او دا پیغمبر خبر حدیث او دا اغی علم که دا شریعت علم دا اغی سر دی بیا ولی دشمنی دا او بیا چی صبح دا خدای و دا رسول دا دین او دا علم او دا خبر و خدمت کهی چی علماء و قاریان دی بیا دی پسی ولی بدی را دی بیا تصدیق د خدای سره ما سره خو چې مینې زما خبرې به خوښې زما بچي به م خوښې ما سره مینه نی نو زما خبرې به م نه خوښې زما اولاد به م نه خوښ زما دوستان به م نه خوښ نو چې ستا علماو پسې خبرې که معلومیږي دا چې ستا دا مینه د خدای او د رسول دروغجنه ده دوی خو ستا علما څه کوي یو قاریان او حافظان خو د خدای او د رسول د خبرو خدمت کوي که نه ته پې سوچ ولې نه کوې زما رونو دا حدیثی چی صفا کل دا دخپل وینا دا وگوز که دا سوئی وی ما کتبتو حدیثاً الا اغتسلتو وصلیتو رکعتین واستخرتو اللہ تعالی حتی تیقنتو صحتہو پا دیکی بخاری شریف کی تقریباً انیم ذرا حدیث تی نو دا ہر حدیث دا مخ کے بے یوز الغسل کاؤ دو رکعت منز بے کاؤ او استخار بے کولا نو دا بخاری شریف دا لکلو دا پارا دا اونیم زر کرتا غسل کرده او سا دا پاس پینزل زر رکات والا منز کرده او اونیم زر کرتا والا استخاری کرده دو برخواری او چی یو حدیث بے لکنو قلم بے تیر کاؤ پا گورا بیدان سر جمع کولا چاہو تے پا دیس سکے تا خود یو دل قلم تیره که لس دولس حدیث پیلی کلی که گی دو نظر خسو که نپسی گی و تیوی دما دی بورا که غرز ده و چه ملکی ده وسیعت او که وی که دما و بگرموه نو پا خشاک که بدا بورا واچه پا دی ما ده حضور پاک حدیث دی کلی ده که رده تو او بو تو رسی گی و ده اغی او بو تو دما وجود تو رسی گی و ده پیغمبر علیه السلام مبارک که اختو سرو اب ازان نجودا کل هر وقت با سرو از مایشون هم پی گوره دیر تیر شوی دومره امتحانات چه غریب کل یوزه جگلی کل بلده جگلی
لکه اوس چې دا بعضې علمو پسې خلک ګډې وډې څوک سو څوک سو یو ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت بل ځای نه بل خوا هجرت په دې خیری وخت کې د خپل علاقې ته راغی. یو گورنر واوته چې ولمسو یو مسله وه خو ویلمسو نو بانې ورته بل څه جوړ کړل. نو گورنر صاحب ورته وی ته به راځې د خپل کتاب بخاري شریف به زما بچو ته زما په گورنر هاوس کې خی دوی د درباري ملا نه یم هلته نه در نه وی ښه زما بچي به درځي نو دا کتاب دی ورته ځان له خاینورو طالبانو سره یو ځای مه کښېنه. وی زه چاپلو سیم نه کوم که ستا بچي راځي او نورو طالبانو سره یو ځای کښېني ورته خیم یعنی مې رالېږه. وی ښه زما د علاقې نه وځه. وی ولاړه نو یو ښه مضبوطه خیره یې ورته وکړه. هغو بزرګانو لوی خدای دې حالات کا نو په ورځ کې درنه گورنر خدای مردار کا او دې راغی رشتہ داران یو هغه رشتہ دارانو کړه دې راشو ازبکستان کې خرطنګ کلی دی نو هلته خدای ته لاس پورته کړه. څه وایي؟ اللهم قد ضاقت علی الارض بما رحبت. یا خدایا ستا ځمکه ډېره فراخه ده خو الله په ما تنګه ده. ځمکه دې فراخه ده په ما تنګه ده. زما ځای پکې نشته. هر ځای خلک را سره په جګړو دي. څوک را پس یو الزام څوک بل څوک بل. فقبض دی لیک غیر مفتون. خدای ما ځان ته قبض کا بس مړ مې کا خو د فتنې د مرګه مې وساته. نو خولې کې وبیدې وبیدې نو وفات شو. نو بعینه هم دقه وقت کې او شاګرد دې هغه خوب ویني. وی په خوب کې مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولي ګڼ ملګري دي وسره. ما ورمن نکړی حضرت څه کوي؟ وی د امام بخاري استقبال لرا غلی ما نو چې د خوب را پاسېدم او معلومات مې واغېشتل نو دقه وخت کې امام بخاري وفات شوی. ګوره د حضور پاک د احادیثو سره مینه دا غی دا نتیجه شوه چې د زن کدن په وخت کې د روح استقبال نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشریف راوړی او چې دفن یې کړ نو د قبر نه به خوشبویي تلا. نو خلکو به خاورې تختولې شاګردانو به بیا نورې خاورې چولې خوشبویي لپاره به بیا خلکو خاورې تختولې بیا به نورې خاورې چولې بیا به خوشبویي له خلکو خاورې تختولې. بیا شاګردانو خدای ته سوال وکړ یا خدایه تر د بزرګي مونږ ته ښکاره کړې او مونږ په غم اخته یو هر وخت به خاورې چو. نو بیا په قبر لرګي کې ښودله وغه خوشبویي بنده شو. د مارونو د نبی علیه السلام سره مینه د ایمان نښه ده او د مینې مقصد څه دی؟ یو مقصد خو مې درته تېره جمعه ویلې وو چې موږ به خپله عقیده خپل عمل خپل شکل خپله جامه دا د پیغمبر علیه السلام په شان جوړو. زبانی جمعه خار کې والا مینه نه. او نن مې راته بله نتیجه وښوله هغه دا ده چې موږ به د پیغمبر علیه السلام د دین کې څوک خدمت کوي دا هغه در وړلی شوي دین څوک امت کې لګیا دی محنت کې خواري کوي هغې سره به مینه کوو. په کومو ادارو کې چې د هغه دین ښودلې کېږي چې مدرسې دي جوماتونه دي هغې سره به محبت کوو دا د مینې نښه ده. زما وروڼو پوه شئ په خبره کړه. نو علماو سره قاریان طالبان مدرسو جوماتونو سره نیکانو صالحینو سره دې سره به مو محبت ساتو او د دې نتیجه به سي المرء مع من احبه. د قیامت ورځ به مو خدای د دې خلکو سره بیا ملګرتیا کې سره